جهالت هغه سحر غواړو موږ وطن د علم په رڼا کې منور غواړو موږ چې وي صادق او په ایمان سره خادم شي د قام چې وي صادق او په ایمان سره خادم شي د قام داسې ادیب داسې شاعر داسې رهبر غواړو موږ حمیدی با افتخارشون یاسین خماش از پانزه علوم اجتماعی محصل برتر سال 1398 ټول ملګرو ته ټول محصلینو ته په افغانستان کې دي هغوی باید لومړی لار څخه آګاهي ولري یعنی د عامه ذهنیت ورته ویل کېږي یعنی دوی باید کوشش وکړي چې په عامه ذهنیت باندې کار وکړي او پوه شي او نورو هغو ملګرو ته چې په ولایتو کې اوسېږي هغوی ته هم دا ذهن ورکړي چې راسي په هغو ځایو کې چې درسونه ښه دي درسونه ووایي او د افغانستان په ترقۍ او د افغانستان په بهبودۍ کې خپله خواري وکړي او درسونو کې خواري وکړي تر څو افغانستان په مخ لاړ شي او د دوی ترقي آینده هم سهم شي. نورو ځوانانو ته مې پیغام همدا دی چې زموږ د هېواد د آبادۍ یوازینۍ کلی هغه علم او پوهنه ده نو دوی یوازې په پوهې سره کولی شي چې زموږ هېواد سوکاله او ارامه کړي. هغه درې عمده ستونزې چې موږ په تعلیمي نصاب کې لرو په لومړي سر کې د عملي کارونو د زمینې نه شتون دی ترڅنګ محصلینو ته دا اسانتیاوې نه دي برابرې چې دغه فیلډ وزټ یعنی دوی عملي ساحې ته ورشي او خپل یعنی زده کړې په عملي توګه ترسره کړي. همدارنګه بله ستونزه چې دلته موجوده ده هغه د لابراتوارونو نه شتون دی ځکه چې په کافي اندازه لابراتوارونه په تعلیمي په پوهنتونونو کې شتون نه لري او ترڅنګ په ځینو برخو کې زموږ درسي نصاب زوړ دی یعنی په کومې اندازې سره چې د هغې توقع کېږي په هغې اندازې سره نصابونه د پوهنتونونو په کچه اپډیټ نه دي. زما ډېر د خوښۍ احساس و ځکه چې دا ورته برنامې کولی شي چې د محصلینو د آینده محصلینو د تشویق او ترغیب سبب وګرځي د تشویق او د ترغیب جوګه شي. زما احساس ډېر ښه و چې دونه محصلین په ډېر شوق سره غوښتل او داسې محصلین به هم د دوی په ځای کې وي چې هغوی غواړي چې کال ته آمادګي ونیسي او د دوی لسو برترو او غوره محصلینو په جمع کې راشي. و ترینران محترم اعضای اتحادیه محصلان پانتون کابل